پختون اکثر غوا گټي خو پکې سر وبایلي ډیران به وګټي حضور وبایلي زر وبایلي نتلا تر اوسه په یو لار خو برګ لاړه کور کلیه پات شو په ژوند او سوک په مرګ لاړه پختون لا اوس هم دا مخ پورته لار نه پرېږدي مری بل لوګي خو تر پورته لار نه پرېږدي لا د دربار مولا په ګونګه خلو روژه نیولې لا د ځبې خاک او د ښکېلاک مخ ته پردنه